واقعاً چې ځواني دا لوی نعمت دی چې الله جل جلاله چاته ورکی، نو باید چې موږ او تاسو دا ځواني دا خرابه نه کړو، دا استعمال کړو. عزتمندو، ځواني ملکونه چې دي د هغې اکثر اقتصاد او د هغې تقدم هغه په سرو باندې ولاړ وي، په سونا باندې ولاړ وي، لیکن امت مسلمه چې دی د دې تقدم او مخکې والی دا ځوانان دي. د امت سونا سره او سپین زر دا ځوانان دي، لیکن کله چې د سرو زرو نه او د سپینو زرو نه سکاره جوړ شي نو هغه به بیا څه شي؟ نو همدا وجه ده چې کله د یو امت ځوانان دا روغ وي، جوړ وي، د هغې افکار برابر وي، هغه امت مخ په وړاندې ځي، او کله چې هغه خراب وي هغه کته ځي. نن سبا همدغه ده د امت مسلمه ځوانان که تاسو وینئ دا په کوم حالات کې روان دي، کوم چې کفارو که د کفارو کوم تقالید وي، کفار چې کوم څه شی کوي هغې پسې موږ روان وي. ماښام کې که یو څه شی ویني په یو شاشه باندې تلویزیون کې ویني، یو قسم ته کفارو جامې کړي، په هغه لباس کې به سبا له زمونږ ځوانان را روان وي، په کوم سټایل او ډیزن سره چې اختانې واړه کړي په هغه ډیزن باندې به سبا له د عمر ډېر مسلمانان په هغې باندې به فخر کوي. غرض زما دا ده چې زمونږ امت مسلمه دا ځوانان چې خراب شي امت دغې حد رسیږي.